ویلی دی احنافو دوباره د جرح او د تعدیل کې چې جرح اولانه د تعدیل ده او حال دا ده چې دا جرح مثبته ده مثلا متعزله یو فیصله راغله مدعی په خپله دعوه باندې دوه ګواهان پیش کړه ګواهانو ګواهي وکړه د مدعی دپاره بیا نور دو کسانو هغوی د دې ګواهانو تعدیل وکړو چې دا ګواهان صحیح دي ویرې دا خبره ټیک ده او نور دو کسانو په هغوی باندې جرحه وکړه چې دا ګواهان کاذبان دي یا دا فاسقان دي د دې ګواهي نه ده قبوله نو د دو کسانو تعدیل د دې ګواهانو وکړو او دوه یې جرحه وکړه دا کوم چې تعدیل کوي نو دا نفي ده دیو نفی د قید زائد کوي د ګواهانو نه چې هغه کذب دی یا فسق دی او دا کومه چې په دې باندې جرحه وکړه نو دغه د جرح والا خلک چې دي دا اثبات د یو وصف زائد کوي په دې ګواهانو کې چې هغه فسق دی په دغه ځای کې احنافو عمل کړ دی په دې جرح باندې ترجیح ورکړ ده جرح له داسې ویلي دي چې ان الجرح اولى جرح اولاد نو دې مطلب دا شو چې په بعضو ځایونو کې احناف عمل کړ دی په نفي باندې په بعضو ځایونو کې عمل کړی دی په اثبات باندې یو خو په اقوالو کې هم اختلاف دی بعضې وایي چې دا معارض واقع کېږي خبر د نفي د خبر د اثبات سره او بعضې وایي چې نه واقع کېږي او بیا په عمل کې هم اختلاف دی ځینې موازی داسې دي چې هلته یو عمل کوي په روایت د اثبات هغې له ترجیح ورکوي او ځینې ځای کې په نفي باندې عمل کوي هغې له ترجیح ورکوي اوس تېره دې لپاره یو قاعده بیانوي یو اصل بیانوي اصل دا دی او قاعده دا ده چې کوم ځای کې چې اثبات وي نو په اثبات کې او په روایت د اثبات کې خو یو قید زائده ثابتول مقصود دی نو قید زائده چې ثابتېږي نو د هغې لپاره لابدي د دلیل نه هغه په دلیل سره ثابتېږي هغه مستندي دلیل ته او نفي چې دا چې دغه قید نفي کوي نو هغې کې درې احتمال دي دا احتمال هم پکې شته دی دا سر نه مستند دلیل ته دی نه بلکې دغه نفي والا راوي چې دی نو ده دا خپله خبره بنا کړ ده په استصحاب الحال باندې چې د مخکې نه دا قید نه و نو اوس به هم نه وي نور څه دلیل ورسره نه شته او دویم احتمال دا دی چې هغه دا نفي هم بنا ده په دلیل باندې او دریم احتمال داره چې په دې سامع باندې اشتباه ده دا پته ورته نشته دی ابتداءا چې په ده دا نفي په دلیل باندې بنا ده او که نفس په استصحاب الحال باندې بنا ده نو که چېرته یو مقام داسې و چې دغه نفي په استصحاب الحال باندې بنا وه او زیاتي دلیل د هغې لپاره نه و او اثبات چې دا خو په دلیل باندې بنایي په دغه صورت کې بیا روایت د نفي دا مقابله او معارضه نشي کولی د روایت د اثبات سره نو په هغې کې به بیا عمل کولی شي روایت د اثبات باندې او که چېرته داسې و چې یا ابتداءا دا معلومه شوه چې دا نفي چې ده نو دا هم مستند ده دغه یو دلیل ته او اثبات هم مستند دی دواړه په منځ کې معارضه پیدا شوه یا ابتداءا خو په کې اشتباه وه په روایت د نفي کې خو بیا معلومه شوه په تفحص او تفتیش او تلاش سره چې دا نفي چې ده دا خو هم بنا ده په دلیل باندې څنګه چې اثبات په دلیل باندې بنا ده نو بیا د نفي او د اثبات د روایت په منځ کې تعارض پیدا شو نو بیا به یو نه ده چې په بل باندې ترجیح ورکولی شي نو د هغې لپاره به بیا لابودي د بل یو مرجح نه مثلا د یو راوی چې دی د هغه مرتبه زیاته ده د دې بل نه یا بل یو قرینه موجوده ده د هغې په وجه باندې
دي یو لپاره ترجیح په بل باندې ورکولای شي. وس مخکې کم صورت ذکر شو، کم روایتونه دوه چې ذکر شو، بریره رضی الله عنها آزاده شو، د دې خاوند عبدو، بلکې دا را چې خاوند د دې حورو، نو دا عبد والا روایت د نفي دی، حور والا چې دی نو دا روایت د اثبات دی. نو دغه ځای کښې دا حور قید زاهده دی، نو د دې ثابتول دا خو مستند خامخا دلیل ده چې دعوي دا وایي چې دی حورو، نو هغه ته به دا پته لګېدلي چې دغه مولا دی آزاد کړ دی، نو ځکه حور دی. څوک چې وایي عبد دی، نو دا بنا دی په استصحاب باندې چې نه مخکې نه دی عبد و، نو اوس به هم عبد په دغه حال کښې هم عبد و چې کوم وخت کښې دا آزادېدله. دې نه علاوه ته بل دلیل نه شته، د غلام او د حور ظاهري هیئت چې دی په هغې کښې هم څه فرق نه شته چې د هغې نه معلوم شي چې دا غلام او که حور و. نو هلته دا روایت د نفي چې دی دا نفي مستنده نه ده دلیل ته، بلکې دا په استصحاب الحال باندې بنا ده. نو د دې وجې نه احناف عمل وکړو په روایت د اثبات باندې. دویم صورت کښې دوه روایت لري چې یو کښې دا و چې نبي علیه السلام محرم او دویم کښې دا و چې محرم نه و. نو دلته اوس د اصل نه خو په احرام کښې وو، اوس دا حلالوالی ثابتول دا قید زائد دی، او چې څوک وایي چې محرم و نو دغه روایت د نفي دی. اوس دا نفي او اثبات دا دلته دواړه مستند الی الدلیل ګرځي، د هغې وجه دا ده چې د محرم او د حلال د دې دواړو هیئت جدا جدا وي. محرم چې نو هغه ګنډلې جامې نه شي اغوستی، هغه به صرف دوه څادرې چې یو نه به یې ننګ والی او بل ټولې څادر په ځای باندې استعمالوي، د هغه هیئت جدا وي، د حلال هیئت جدا وي چې هغه ګنډلې جامې اغوندي. نو چې څرنګه دغه اثبات مستند الی الدلیل ګرځي په دې صورت کښې، نو دا نفي مستند ده دلیل ته. څوک دا وایي چې حلال و نو هغه به په دې وجه باندې وایي چې مثلا هغه به لیدلی چې ګنډلې جامې اغوستې، څوک وایي محرم و نو هغه به له دې وجې نه وایي چې په دغه وخت کښې نبي علیه السلام هغه ګنډلې جامې نه دي اغوستې، کوم د محرم هیئت چې دی هغه هیئت ورته عارض دی. نو دواړه مستند الی الدلیل شو، نو د دې وجې نه تعارض پکښې راغی. نو هلته بیا احناف ترجیح ورکوي دغه روایت ته نفي لرا، په دې وجې نه چې دا ابن عباس رضی الله عنه نه نقل دی، او دا بل روایت د یزید ابن اسلم نه نقل دی. ابن عباس رضی الله عنه مرتبه د هغه نه زیاته ده، نو د دې راوي په وجه باندې د یو حدیث نه ترجیح ورکړه په دې بل باندې. او که چېرته داسې صورت و چې د یو نه ترجیح په بل باندې نه شو ورکېدی او دواړو په منځ کښې تعارض پیدا شو، دغه دواړه به ساکت شي، بیا په اصل باندې عمل کولی شي. والاصل قاعده او قانون دا فی ذلک، په دې کښې چې ان النفی متا کان من جنس ما یعرف بدلیله، دا نفی چې کله د جنس هغه څیز نه وه چې دا هغې معرفت په دلیل سره کېدی شي، ابتدا ان او کان مما یشتبه حاله، حال د دې مشتبه شو لیکن عرف ان الراوی اعتمد علی دلیل المعرفت، بیا معلومه شوه چې دې راوی اعتماد کړ دی په دلیل د معرفت باندې. اول اشتباع و پکې خو بیا معلومه شوه چې دم دا نفي مستند کړ د دلیل ته، نو کان مثل الاثبات دا په شان د اثبات باندې، نو د هغې سره دا بیا مقابل او معارض واقع کېدی شي. و الا فلا، او که دا د جنس د هغه سره نه وه چې د هغې معرفت په دلیل باندې کېدی شي، نو په دغه صورت کښې دا به بیا معارض د اثبات سره نه واقع کېږي. فالنفي فی حدیث بریرة رضی الله عنها مما لا یعرف الا بظاهر الحال، نفي څه دلیل نه شته دی، نه معلومېږي مګر په ظاهر حال سره. ظاهر الحال نه مراد استصحاب الحال دی، چې دا به بنا شوي په استصحاب الحال باندې چې له مخکې نه دا غلام و اوس به هم غلام وي، فلم یعارض الاثبات، دا معارض د اثبات سره واقع نه شو. د اثبات والا روایت په دې باندې قوي شو، نو د دې وجې نه هغې له ترجیح ورکړه شوه. وفي حديث ميمونة رضي الله عنها مما يعرف بدليله، دلت دانا في دقاء قبلية دا چه دا بدليل سر معلومي ديش، وهو هيئة المحرم، چې
هغه هيئت د محرم دی، هيئت د حلال هغه غیر دی او هيئت د محرم جدا دی. نو هغه دا له هغه قبیلې نه شو چې معلومېږي په دلیل سره چې څوک نبی اثبات کوي، نو د هغه لپاره چې څرنګه دلیل موجودېدلی شي چې هغه وایي چې دا هيئت د حلال دی، نو د محرم هيئت هم د هغې نه جدا دی، د هغې استناد هم دلیل ته کېدای شي. او قاتل معارضه تو معارضه په دې کې موجوده شوه، واقع شوه په منځ د نبی او د اثبات کې. وجعل روایت ابن عباس هر کله معارضه راغله نو اوس به بله وجه د ترجیح کتلی شي. وګرځولی شو روایت د ابن عباس رضی الله عنه انه تزوجها وهو محرم اولا، دا روایت اولا شو من روایت یزید بن الاسلم، دا غبر روایت چې دا روایت یزید بن الاسلم نه نقل لے دې نه باغی باندې موږ ترجیح وکړه. ولې؟ لانه لا یعدله فی الضبط والاتقان، ځکه چې هغه نه دی برابر د ابن عباس رضی الله عنه سره په ضبط او په اتقان کې. ابن عباس رضی الله عنه مرتبه دا هغه نه زیاته ده، دې وجه نه په ضبط کې دی دا هغه نه زیاته په اتقان کې، په دې وجه باندې دې ته روایت ته ترجیح ورکړی شوه. وطهارت الماء وحل الطعام والشراب من جنس ما يورث بدليله مثل النجاسة والحرمة فيقع التعارض بين الخبرين فيهما وعند ذلك يجب العمل بالأصل. طهارت دوبو أو دارنج نجاسة حلال والد طعام او حرمت طعام یو سړی دی چې د هغه اودس ته ضرورت دی، یو ځای کې په یو لوښي کې اوبه پرتې دي، یو کس ول دا خبر ورکړو چې دا اوبه پاکې دي، بل کس ول دا خبر ورکړو چې دا اوبه کلیتې دي. څوک چې وایي دا اوبه پاکې دي نو دا روایت د نفی شو، لکه دی نفی د قید زاید کوي چې هغه نجاست دی. څوک چې وایي دا اوبه پلیتې دي دا روایت د اثبات شو، د اثبات د یو قید زاید کوي چې هغه نجاست ثابتول دي اوبو لره. یا مثلا طعام پروت دی نو دا سړی وږی دی، هلته دوه کسان دي، یو کس ورته وایي چې دا طعام حلال دی وی خوره، بل ورته وایي چې دا مه خوره دا حرام دی. څوک چې وایي حلال دی دا روایت د نفی دی، چې څوک وایي حرام دی نو دا روایت د اثبات دی. اوس په دې کې اشتباه ده، دا روایت د نفی چې دی نو دا احتمال هم پکې شته ده چې د دې استناد دلیل ته شو، دا هم شته ده چې دا په استصحاب الحال باندې بنا وي. استصحاب الحال باندې بنا نو بیا خو په هغه صورت کې دې روایت د اثبات په ترجیح ورکولی شي. مثلا د دې اثبات والا نه تپوس وکړی شي، د دې څوک چې وایي چې دا اوبه پلیتې دي، دا ولې پلیتې دي؟ هغه مثلا وایي چې دا یو حیوان جوټه کړې دي چې دا هغه جوټه پلیته ده، سپي جوټه کړلې یا به کې څه ګندګي غورځېدله، دې بل ته وایي چې ته ورته پاکې ولې وایي؟ هغه وایي ځکه چې اصل به اوبو کې طهارت دی، دا په خپل اصل باندې باقي. نو نفی بنا شو په استصحاب الحال باندې او اثبات دا په دلیل باندې بنا دی، نو دا د اثبات روایت راجح شو، د روایت د نفی نه هغې باندې به عمل کېدای شي. او که دا نفی مستند وه دلیل ته، هغه یو وایي چې دا پلیتې دي ځکه پلیتې پکې غورځېدل ده، او بل وایي چې دا پلیتې نه دي پاکې دي ځکه چې دغه پاک کوی نه ده، دې پاکې چینی نه ما راغستې دي په دې لوښي کې، دا لوښی پاک و دلته مې ښودې دي او هېڅ ګندګي پکې نه ده غورځېدلې، زه دلته ورته حاضر ولاړ یم او هېڅ پکې نه دي غورځېدلې. نو دلته دا نفی هم مستنده شو دلیل ته او اثبات هم مستند شو دلیل ته. دغهرنګې په دې حل د طعام او په حرمت کې، یو کس وایي چې دا طعام چې دی نو دا حلال دی، بل وایي چې حرام دی. حلال ولې دی؟ ځکه چې اصل په اشیاو کې حل دی او اباحت دی. حرام ولې دی؟ حرمت مستند دی دلیل ته، چې دا مثلا دا شی ذبحه شوی دی او بسم الله پرې نه دی ویلی شوی، نو اثبات مسترد شو دلیل ته او نفی مستند دلیل ته نه ده، نو اثبات ته به ترجیح ورکولی شي. که دا نفی مستند شي دلیل ته، هغه نفی والا وایي چې دا حلال ذکر دی چې دا حیوان
قرآن چې مثلا دا چرګ ذبح کړی شو دی په دې باندې بسم الله ویلی شوې ده او مسلمان ذبح کړی دی نو دا ځکه حلال دی. دا بل وجه نه په دې باندې په وخت ذبح کې بسم الله قصدن پرېښودلی شوې ده یا مثلا دا مجوسي ذبح کړی دی د هر یو دا روایت مستند شو دلیل ته نو دواړو د یو بل سره معارضه پیدا شوه نو بیا به دغه سړی عمل کوي په اصل باندې تحری به کوي اختلاف په ظاهره کښې څه نجاست په کښې نه وي نو په هغه اصل باندې به عمل کوي چې اصل په اوبو کښې ماو کښې طهارت دی اصل په طعام کښې حل دی نو په هغې باندې بیا عمل کولی شي وعند ذلک په وخت د تعارض کښې چې په دې دواړو تعارض را کله دا نفي مستنده شو دلیل ته اثبات هم تعارض پیدا شو نو یجب العمل بالاصل بیا به عمل دی په هغه اصل باندې کوي نو په دغه اوبو کښې مثلا دغه اوبه چې دی نو دا په خپل اصل باندې باقي پاتې چې هغه به پاکي خو که چا په دې باندې اودس کړی نو اودس به پرې نه وي شوی هغه متوضی به هم په خپل اصل باندې باقي پاتې باقي چې اصل په هغه کښې بیا اودسي ده چې اودس یې نه و جوړ دی بیا اودس او نو هغه به په خپلې اودسۍ باندې باقي او دغه اوبه چې دي دا په خپل طهارت باندې باقي نو د دې اوبه په وجه به یو شی پلیتېږي نه لیکن نجاست به هم په دې باندې نه ځای نه کېږي.